ګرانو لیدونکو، سلامونه مې ومنئ. دغه چې کوم خرګوټی ستاسو په نظر راځي، د دامان په نامه یادیږي، کوم چې د بهسودو ولسوالۍ پورې مربوط دی او په اتمه ناحیه کې حسابیږي. دا د پاس د غره نه یو ویډیو کلپ دی چې تاسو ته وړاندې کوو، په دې هیله چې خوښ مو شي.